سلامونه ملګرو، هیله ده روغ جوړ او د صحت په جامو کې به وئ. په ډېرې اسانۍ په ډېره راحتۍ څخه مې تېره ورځ چې کوم ګیم تاسو ته معرفي کړل $10 مې وډرا کړل چې زما والټ ته راغله چې دا به په ګډه بایننس ته ترې هم وډرا کوم. مکمله طریقه بیا درته ښیم. سره له دې چې $10 مې والټ ته وډرا کړل $2.1 مې نور هم پکې جمع کړي. هغه هم ډېر اسانۍ او ډېر راحتۍ سره. نو په دې ویډیو کې تاسو ته هم طریقه ښیم چې له ده څخه څنګه په اسانۍ او په راحتۍ سره پیسې وګټئ او همدا شان مشکل چې دا ولې له پلی سټور نه ډاونلوډېږي هغه به هم سره حل کړو. لومړی خو راځم دوستانو دا $10 به ترې موږ خپل بایننس ته وډرا کړو. نو دلته راځم په دا خپل والټ کلیک کوم $10 چې مې تېره ورځ وډرا کړل زما دغه میټ والټ ته راغلي. د دې د وډرا لپاره تاسو ته مې په تېره ویډیو کې ښودلي وو چې اول به د دې والټ په آپشن کلیک کوئ. دلته به په وډرا اکاونټ باندې کلیک کوئ او دلته به خپل د USDT TRC 10 ادرس ورته ثبتوئ. نو د هغه ویډیو مطابق به ادرس ثبت کړئ. چې کله مو ادرس ثبت کړو دوستانو تاسو باید ټولو نه مهم کار چې وکوئ د وډرا لپاره هغه دا ده چې خپل د فیس سکن KYC تکمیل کړئ چې تېره ویډیو کې مې درته ویلي وو. نو د دې کار لپاره به مای پروفایل باندې کلیک کړئ. دلته به راځئ دغه د فیس سکن ویریفیکیشن به وکوئ. چې دا ونه کوئ نه ګیم تاسو ته سم کار کوي نه مو کوین جمع کیږي او نه تاسو ته وډرا درکوي. دلته ګورئ ما ویریفاید کړی. صرف په دې به کلیک کوئ خپل مخ به پکې سکن کوئ دا ویریفاید کیږي یو دقیقه کې. چې دا کار مو وکړو زه اوس راځم وډرا به ترې وکړو. دلته په وډرا کلیک کوم. دلته د میټ والټ باندې کلیک کوم چې کوم $10 مې ترې میټ والټ ته وډرا کړو. نو دلته تاسو کتلی شئ لومړی هسټري هم زه تاسو ته ښیم چې دا ماته کله راورسېدل نن 20 تاریخ باندې د مارچ د څه لخوا ګیم ګالا سیلري لخوا د ګیم ګالا همدې ګیم لخوا ماته څنګه ګورئ $10 راورسېدو. اوس زه راځم دا ترې خپل بایننس ته باسم. نو ما خپل بایننس ادرس ثبت کړی دلته په کش اوټ کلیک کوم. دلته راځم دا زما د بایننس ادرس ته دلته په آل باندې کلیک کوم. چې په آل مو کلیک کړ دلته ګورئ $1.55 فی اخلي او باقي به موږ ته بایننس راځي. په سبمیټ کلیک کوم. نو دلته ماته وایي چې تاسو لومړی خپل هغه معلومات چک کوئ کوم چې تاسو ثبت کړي سم دي که نه. نو زه دلته په چک کلیک کوم خپل معلومات ګورم. مثال د هغه زما معلومات و نوم او تخلص و ادرس و بل څه په موډیفای باندې کلیک کوم. کنفرم و هم زما ادرس زه وایم سم ده. چې دا کار مې وکړو دوباره په کش اوټ کلیک کوم. آل باندې کلیک کوم. بیا په سبمیټ باندې کلیک کوم. نو دلته وایي چې ته یو شپږ رقمي کوډ د پیمنټ لپاره انتخاب کړه. دلته راځم په کنفرم کلیک کوم. دلته اوس زما ایمیل ته یو ویریفیکیشن کوډ ځي. زه لومړی هغه راخلم. دغه کوډ دوستانو ماته راغلی او دا مې نیکسټ کړ. نو دلته اوس ما نه یو پاسورډ غواړي شپږ رقمي. زه راځم هغه سیټ کوم. ښه دوستانو زما جمیل ته کوډ راغی هغه مې ورکړ. اوس دلته یې پاسورډ برخه راغله. نو زه راځم پاسورډ سیټ کوم ورته په دغه برخه کې د وډرا لپاره. دوستانو پاسورډ مې ورته سیټ کړ. نو دغه د زموږ پاسورډ هم سیټ شو. اوس دوباره په سبمیټ باندې کلیک اخلم. دلته اوس ما پاسورډ غواړي. زه راځم پاسورډ ورکوم. دغه د پاسورډ مې ورته ورکړ. دوستانو زموږ وډرا څنګه شوله کمپلیټ شوله. دوی وایي چې لږ تر لږه 7 ورځو پورې نهایتاً ټایم نیسي دا ستاسو بایننس ته لاړه شي. خو ممکناً له 7 ورځو زر لاړه شي 7 ورځو نه مخکې ځي. نو زه په بیک باندې کلیک کوم. نو دغه و د وډرا څخه. نو دلته ګورئ زموږ $8.45 بایننس ته روان دي. دا چې راورسېدل همدا شان زه تاسو ته په ټلګرام چینل کې هم نشروم. نو چینل در سره فعال ساتئ. اوس راځو دې ته دوستانو چې دې کې څنګه کوی شو په اسانه دا پیسې وګټو په راحته. نو دې کې ما تاسو ته ویلي وو چې په ګیم کولو تاسو کوی شئ دغه کوین وګټئ او دا ستاسو بیلنس ته جمع کېږي. خو د دې لپاره چې دا بیلنس ته جمع شي تاسو باید لیول مخ ته لاړ شي. ستاسو لیول مثال 0 نه باید جګ شي. د لیول د جګېدو لپاره تاسو باید دغه کوین ولرئ. دا چې تاسو 1 میلیون ولرئ لیول 1 ته ځئ او چې پسې ډېر ولرئ 2 ته ځئ 3 ته ځئ او څومره چې لیول مو لوړېږي دغه کوین هم بیلنس ته جمع کېږي. نو دغه کار یو څه مشکله ده. اوس راځم اسانه طریقه چې په هغه باندې ما خپله اوس وکړی په ظرف د 100 ساعتو کې وډرا ته ورسېږي. نو تاسو ته ښیم. هغه طریقه دوستانو د انوایټ فرند ده. دلته به د انوایټ په برخه کلیک کوم. دغه ګیم چې ده په انوایټ فرند هر کس په سر $1 نه تر 25 سنټو تاسو ته درکوي. $1 هم درته اول سر وکې درکوي بیا وروسته پسې کمیږي 25 سنټو ته هم راځي. نو دا ګورئ که زه راسم دلته هسټري باندې کلیک کوم. دا ګورئ یو انوایټ کې 10,000 ټوکن راکړي چې $1 کېږي. 10,000 بیا همداسې 1000 یې په کم راکړي په کم یې 50,000 راکړي دوستانو. نو دغه ډول په انوایټ باندې دا ډېره ښه ګټه ورکوي. فکر کوم هغه زموږ وډرا هم راغله. دغه د تاسو کتلی شئ زما بایننس ته $8.45 راغلل دوستانو. کتلی شئ دا ګورئ بایننس څخه مسیج راغی. یعنې وډرا ښه ده ژر رسېږي. 7 ورځې وي خو ژر رسېږي. نو دغه و دوستانو لنډه طریقه چې کولی شئ ملګري دعوت کوئ. که څنګه در سره بل ټلیفوني کور کې د ورور د بل چا کولی شئ خپل لینک هغه ته ولېږئ. لږ تر لږه یو 10 کسه 12 14 کسه ریفل کوئ $10 درته درکوي. نو د ریفل ګټه ښه ده او ډېر ژر په ریفل تاسو وډرا ته رسئ. بلند کولی شئ ګروپونو کې او نورو ځایو کې واچوئ چې تاسو صرفاً څو کس هم راولئ $10 درکوي وډرا کولی شئ. دا له دې به اوس راځو چې دغه نه ډاونلوډېده د ډاونلوډ مشکل یې دغه ډول راته. نو د دې
حل لپاره به څه کوو چې دا موږ ته ډاونلوډ شي. اول به تاسو خپل پلی سټور ته راسئ. دا به داسې زور ونیسي چې د زور مو ونیو دغلته یو ټکی غوندې راځي دا پورته ګورئ. یا که په دې ځای څخه نه راځي راباسئ تاسو سیټینګ ته، ځکه بعضو موبایلو سیسټمونه فرق کوي. د سیټینګ ته چې راغلی دلته به یو آپشن تاسو پیدا کوئ په نوم د اپس. دا ګورئ اپس ته چې راغلی دلته به په دا سرچ کې ورته اوس هم دا ګیم ګالا ولیکئ. صحیح ده، دغه ده راغله ګیم ګالا نه، البته په بخښنې پلی سټور به ولیکئ. صحیح ده، نو دغه د پلی سټور راغی. کله چې پلی سټور تاسو ته راغی په پلی سټور به کلیک کوئ. چې کلیک مو کړه دلته لاندې به راسئ دغه یو آپشن ده ګورئ سټوریج. ګورئ سټوریج، په دې سټوریج به تاسو کلیک کوئ. نو دلته دوه آپشنه لاندې درکړي، دا لاندې تاسو کتلی شئ، یو دا ده یو دا د کلیر ډیټا او کلیر کش. په دا دواړو به کلیک کوئ او دا به څنګه کوئ د پلی سټور ډیټا به مکمله پاکه کوئ. چې کله مو دا پاکه کړه په خپل موبایل کې چې هر وی پی ان لرئ، مثال ما سره براوزر وی پی ان ده، تاسو کوشش کوئ یو بل وی پی ان ډاونلوډ کړئ چې یو څه کوي او ښه براوزر لږ ضعیفه ده. نو تاسو به یو وی پی ان وصل کړئ. وی پی ان چې مو وصل نو بعد له هغې نه به په لینک کلیک کوئ، تاسو به پلی سټور ته راولي او بیا تاسو ته ګیم ګالا اپلیکیشن ډاونلوډېږي. بیا تاسو ته ایرر نه درکوي چې دا ستاسو ملک کې کار نه کوي. نو په دغه ډول دوستانو تاسو ته بیا ډاونلوډ آپشن هم درکوي، که ویسې ډاونلوډ یې کوي او تاسو ته ایرر نه درکوي چې دا ستاسو ملک کې کار نه کوي. نو په همدې طریقه سره مخته لاړ شئ، پیسې ترې وګټئ او وډرا کړئ. اوس به راسو د خپل بایننس پر آواز کوو او به ګورو چې دا روپۍ موږ ته راغلي که نه. نو لومړی زه راځم دا وی پی ان بندوم چې بایننس کې څه مشکل نه شي. راځم په دا خپل ډیپوزیټ باندې کلیک اخلم دوستانو او اوس به ماته د ډیپوزیټ صفحه راوازه شي او زمونږ پیسې به څنګه وي موږ ته به رارسېدلي. نو دا ګورئ ډیپوزیټ ده 8.45 ګورئ کمپلیټ شوی ده زما همغه ادرس ته USDT TRX باندې رسېدلي. دا بل څنګ کې هم د ګیم څخه ګورئ کمپلیټ شوي. نو دغه طریقو ملګرو ایله د خوښې وړ مو ګرځي.